ويوم يعض الظالم ترغيب دب لنبي اتباعتا اي انسان راشا دي پیغمبر تابداريوكا سبابا بے پزان چکونا لگے ارمان بکے راشا اسی تابداريوكا ويوم يعض الظالم او پا عرض بانی جی چک بلکی ظالمان علا یا دے پک پل لاسنو اندھا چک لگول پا حقیقت بانی بنا دی ایر دو غصی دو وجہ پزان چکونا لگے یا دا کنایا دا افسوس او دو غصی نا افسوس بکی یقولو او آئی ویا علی تنی افسوس دے زمائی تخست مع رسول سبیلا مانی ولی دا پیغمبر سبیلا لار دا حقا حق تابیداری میں کڑے ہوئے خدا کا ستلے یا ویلتا اے افسوس دے زما لیتنی کاش کی لم اتخذ فلانا خلیلا مانوے نیولے پلان کے پدوستانا عقب ابن ابی معیط نبی صلی اللہ علیہ وسلم باندھ ایمان راوڑ لو بیا پی مکی مشرکان باعشو اس تے پر رسول اللہ کو پروکو ارمان بکی بیا دغه سي هر مرتد تداوکم شامل له لقد ضللني زي گمراه کړ من ذکر د ذکر د ذکر او قران نه بعد جان هي پس دان چې ما ته دا ذکر راغې ذکر نه مراد قران دی دین دی وکانه شیطان للانسان قذولا دے شیطان د پاره د انسان قذولا شرم مونکه شیطان را لګي انسان شرمای کپر و تخی چرک و تخی ادے غرض د پارا چوی شرمئی معاسی و تخی چوی شرمئی وقال رسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا دیکھیے اس بیان دے دعا او خیرو د نبی صلی اللہ علیہ وسلم پا مکہ کی مکی والا تھا خیرے و تکڑے وقال رسول یاد اقال پخبل ماضی دا ویل پیغمبر اللہ تا یا دا قول بد قیامت پورزی قال پمانا دے قولو او دے کی وہ شکایت کی اللہ تا دخبل قوم نا او بوئی پیغمبر پورز دا قیامت اے ربا ان قومی یقین قوم زمائی اتخذوا هذا القرآن مہجورا نیولے دا قرآن مہجورا متروک العمل اس عملے پہ نہ کہو بے فیدی گرزا والے ہو پلا قیدے داغے مطابق نہ جوڑا ہو لا عمل داغے مطابق نہ جوڑا ہو مہجور متروک شو یا مہجور پدے کی بکواس پہ کہو کلے ویل دا سیر دے نو کلے ویل دا ساتیر الاولین دے نو کلے بے کہانت دیتا ویلو شعر وکذالک تسلی ورکی نبی تا دا کشمکش دا ہر نبی سے خپل قوم کئی استا مخالفت کی تم صبر کو واغیم صبر کرے اخر انجام اللہ دا نبی او دا مومنانو کرے وکذالک جعلنا لکل نبی دا تا دا پارا چنسنگ دا دشمنان منگ مقرر کرے دا غشان منگ رزولی دا ہر نبی دا پارا دون دشمنان من المجرمین دا مجرمانونا داغیم دشمنانو وکفا بربک هادیا او کافی دے ستا رب هادی یعنی دایت کن کے خپل بندگانو تا مصالح د دین او د دنیا دی ته ہدایت اللہ کئی و نصیر مدد کن کے دے رزدہ بستے دے اعتماد پکار دے وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القران جمله واحده اس دا جواب دے یہ اعتراض دا مشرکانو دے اعتراض کرے جدی پیغمبر تدا قرآن لگ لگ ور کی پیو زلول نہ ور کی معلومی جبل نے عزت کی وقال الذين كفروا ويا كسان چ کو پرے کڑے لولا نزل علی القران ولنش نازل ولے کے دلے پد بان قرآن جملہ تن واحد تن پیو زل کذالک صلی پی دی بیان ہے دا الگ لگی تول نازل کو ری فیری دادی ری تراز بے زید ہے کدا لے کا
دغه شان لګ لګ موږ نازل کړی دی ولې لنثبت به فؤادک د لپاره چې مضبوط کړو په دې باندې موږ ستا زړه ستا مخالفتونه کی قرآن به تعالی را لېږي لګ لګ تسلی به ته ملاوېږي نو دویم لنثبت به فؤادک چې لګ لګ د تراج نازلېږي ته بیا ښه مضبوطي زده کړې ورتل نام موږ لستلې تا ته ترتیلن په مزه مزه لستلو لګ لګې ته وایو خیز دکې بل ولایتونک نه راوړي دا کافران تا ته بې مثلا یو اعتراض تا باندې څه اعتراض وکړي تپوس دنو کې په څه بدې اعتراض الا جینا کبل کې مگر راوړو موږ تا ته جواب حق الحق انا کا جواب چې حق دې ثابت ته داغه پوج باندې د دې هغه باطل په ختمي او احسن تفسیرا او خسته تفسیر مونږ ته ته بیانو نو دې وجه الله لګ لګ نازل لګي الذين يحشرون سوء التقويب یقینا کسان يحشرون على وجوههم چې راځم بکړې شي په خپل مخونو جهنم ته نو دغه کسان شر مکانه ډیر بدترین دی مکانن په مرتبه کې او اضلو او ډیر رکون کې سبیل لار حق لرا حق لار ته مرکه ده بدترین مرتبه والا خلق دی ولقد اتینا موسی الکتاب وجعلنا معه اخاه هارون وزیرا زی آیات کی تسلی ورکې نبی ته اے نبی ستا دا تکذیب د دې قوم دا څه نوې عادت نوې خبره نه ده بلکې دا د پخوانو هم دقسې کار کړی وو تکذیبونه یې کړی وو ربط یې د مکې سره دا دی مکې دلایل راوړو د اثبات د توحید اثبات د نبوت منکرینو جوابونو اعتراضونو جوابونه وکړای شو نو اوس دری نقلی ذکر کوي د پار تسلی نبی تا مشرکان تیار اور کوي ولقد اتینا پتا قسم ګور کړي موسی علی السلام ته کتاب تورات وجعلنا معه ګرځول موږ دا غست دا غرور هارون علی السلام وزیرا بوج پورته کون کې د نبوت نبوت بوج اوس پورته کو وقلنا ذابا موږ ویلو دي دوانو تاسو دا تاسو لاړ شئ للقوم الذين اقوم تکذبوا بیاتنا چې تکذیب کړی زموږ د آیاتونو فدمرناهم هلاک موږ هغې لره تدمیرن په هلاکولو الله بیا عذاب راوست استینیستو نابود کړو اے مکې مشرکانو تاسو هم تباه کړي وقوم نوح نور ذکر کوي مانا ودمرنا قوم نوح او تباہ کرے من قوم د نوح لما کذب الرسل کلی تکذیب کو ټول پیغمبرانو د ټول پیغمبران نه مراد نوح او د نوح علی السلام چې مکه کم تیر شوی دی ولی رستنی پیغمبران خو دی نو من دی چې تکذیب پکړی او د مکه مردار شو او یا رسول نه مراد نوح علی السلام دی ولی په یو نبی باندې انکار کول دا د زیله کپټول انبیانو انکار کول کزو بر رسول هغه رقنا او نوډ بم کړو په بو کې وجعلناکم ام گر زول دی دا ډو پیدل ادي دا قصه جعلناکم من اغراق او قصتهم د دې ډو پیدل یا د دې قسم وګرځواله لناس د خلقو د پار آیت نخد قدرت اور اللہ پرشی قادر دے اخلا کی سنگ تباہ کرو واعتدنا للظالمین عذابا الیما او تیار کڑے پا آخرت کی منگ دے پار دے ظالمان عذابا الیما عذاب درناک ظالمین نے مراد یا ہم دے ظالمان دے یا ہر اغسو چیز دیو پر طریقہ مانی پر تکذیب کی روان دے ایو اللہ تیار کڑے عذاب الیم وعادا وثمودا ودمرنا وهلكنا او تباكر دي منغا عادين او سمودين واصحاب الرس او خاوندان درس كوي
اصحاب رسو کو یمن کیو سو کو اصحاب رس اصحاب یاسین نی مختلف اقوال لی سو کو داد قوم دے حمزہ لا ہاں سو کوئی داد سمودیانو نہ پاتی شی وی خلقو اللہ غیت نبی راولے گلو اگے تکذیب کرلو او بدق کوئی کہ اگے پک شہید کرو اللہ تباہ کرو اسوک یا اصحاب الرس دا قوم دے شعیب علیہ السلام اغول ورغلے ہو سوک یا رس انتاکیہ کی زید ہے حبیب نجار والا کسان دے ہے ابن جریر اصحاب الرس نمراد اصحاب الاخدودی کم جی سورت بروج کی رازی وقرون بین ذالک کثیرہ انور پیڑی بین ذالک دی پمنس کی کثیرن دیرے د دې قومونو په منځ کې الله نور ډېرې پیړو والا تباه کړه په سبب د کفر او شرک د هغې وکلن ضربنا او هر یو د دې امتونو نه ضربنا له الامثال موږ بیانې کړې وې هغې ته ناشنا ناشنا کیسې اشنا ناشنا کیسې ورته الله بیان کړې وې چې دا کیسې مشابه وي د مثالونو سره په غرابت کې او حجت هم ورته بیان کړی وو مقصد ادا دے چلہ دی تباہ کڑی دی نو پس د انذار نے تباہ کڑی اتمام د حجت پہ کڑے کلن تبرنا تدبیرا او دا ہر یوم تباہ کو تدبیرن پالا کولو ولقد طوال القريه التي امطرت مطر الصو اس دس لوط علیہ السلام قوم بیان ہے ولقد اتوا فتاقز دي وراغري دي على القريه التي باكري باني هم ترت مترسا چې باران پښه بد باران یو چې شام تتل په دې طرف ممورل په طرف ممراتل په دې کلی افلم يكونوا يرونا يدي دانيني چې دا ولي الله تباه کړو نو بل قالوا لا يرجون نشورا بلکہ دی واقعہ نشوراً دوبارہ راپورتہ کی دلو دوبارہ عقیدے راپورتہ کی دو عقیدے لرلے دی ودین عبرت اغسط لے عقیدہ دا آخرت نلے رزق عبرت نالے وَإِذَا رَاو كَنْ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا عُزْوَا وزا زجر دے پہ استعزا پہ پیغمبر پورے کلچوینی دا کافران تائے پیغمبران این اتخذون کننی سی تالر الا وزوان مگر پٹو کو اس خرے و خندہ در پورے کئی وائی احاد اللذی باعت اللہ کو رسولا ایدہ آگا کستے چلا را لے گلے دے رسولا احاظا دا اشارے راوڑے دے پار دے استقار اس پر کیوں تکڑا دا کستے چلا رسول اللہ لے گلے انکا دل یضلنا نا آلیاتنا نزدیو دا لیضلنا چمنگ یاڑا ولے وین آلیہتنا آلیہ زمنگنا سو مطلب ہے نزدیو دو نظور پنگوانے کڑے ہو دی نبی چی نزدیو منگ دے عبادت آلیہ ناڑا ولے وین دی کم اقرار دے دی دیو چی رسول اللہ سم پخپل دعوت کی اتلوہ سے کوشش کڑے دے اللہ توحید تا نزدیو جمن گم دا شرک بریخے وے او دا اللہ توحید ہم اختیار کرے وے او لولا ان صبرنا علیا کم ان صبر پا دی معبودانو نوے کرے و صبر ہم پیو کو دے دے وجہ دی نبی دعوت منگا سرون کو کنی اڑولی و نزدیو اللہ وی و صوف عالمو نظر دے دی تو پتو لگی حین ایرون الاداب کلجی دیوین عذاب من اضل سبیلا جسو کرکون کے دے حق لاری لرا پتہ وہ تو لگی کلار چاور ککڑے ارے تم تخد علا گگو گوا کو اپان تکو نالے وکیلا دیکھو زجرے پہ اتباع لاوا پیشہ تو پسے بانا زئی ارے تھا ایتا خبر حاصل کرے من تاگ چا حالت اتخد علا گو گوا کو چنی والے اقبل علا خواہش پل اتخد علا گو مانے ادا دا الہ کی دخل خواہش متعلق نہیں والے
इस दलील सपिष्ट न गोरा चोक द भूतान इबादत कही बस अड़ो तदावेली जिदा कदे चोक द पीरान इबादत कही चोक द काण इबादत कही चोक द्वागान इबादत कही इस दलील सस्त देना वो बस दे ख्वाहिश तदा खेस तकड़े दे पागे पिसी जी वे माना इत तक इलागु गवागो पल ख्वाहिशी माबूद कर जवल है अरे ख्वाहिश दिसी ताबेदारी केले कसो चिसंग दाला ताबेदारी कही अफान ततकुन आलेम नो आया तयीब आलेम पदी उबानी वकीलन जमीवार ए नबी ना कसान दिन तरावड़न है जी हिदायत उत्तव के हक तरफ तेरावड़े मतने शी कवल है स्ताप जिम्मे के हिदायत न दे पांत तकुन आलेम वकीला अम तहसब अन अक्थर हम यस्माओ और या स्तादा गुमान दे अन अक्थर हम यस्माओ ना या किलो ना अक्सर दु यस्माओ ना और या हक ताजु गुमान दे अक्सर दु की ने हक और या किलो या पुई अन अक्थर हम इन हम इल्ला कलनाम नदी दी इल्ला कलनाम में प्रशांत मगर प्रशांत रंगुरु दी अंगर दे हम तासब अन अक्सर हम इसमें होना या किलों अक्सर इसे क्यों यालो अक्सर सबब तो गुमराई अगर जहालत है हम बाजी कसान दसिश्ता दागी सबब तो गुमराई द पारा मोहब्बत ते द मशरई मशरी में खराब आने जी खुब हुई की पहाक पाने وہ حق مقابلہ کی دے مشرے دے وجہ نا نزک اکثر ہوئے لو انو من لا کل نام نہیں دی مگر پشانت رڈنگرو دی بل ما بل بلکہ دا ڈیر جاہلان دی سبیلن پہ اعتبار دلارے اضل سبیلن دے اضل سبیلی سزک ہوئے لو انعام دخل مالکان منقاد دی کم چولا خوراک کر گئی نظر پہ ساتھی بل پرق کولے جیش منگ سچوک کئی سوک منگ سبت کئی فیدی والا شیر طلب کئی دی ذرا نزان ساتھی لیکن دا کسان خپل محسن ذات اللہ غیب ریخے دشمن شیطان پہ سروان چوی دی گمراہ چو زیاد الم تر الى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا اس بے دلائل عقلی راوڑی مناسبت دم کسرا دا دے چمک اللہ تعالی دی معرضین جالت بیان کو اللہ دے توحید نے مکھڑا والے اجائلان دی اس ادلہ ذکر کے مختلف پار دے اثبات توحید اللہ الم ترى ایتن گورک الى ربک استا رب تک کیف مد الظل سنگے وگد کڑے دے الظل سورے سوری سن وگد کڑے کیف مد الظل ادا پ نظر دستر کو باندے راضی ہم سار کی چو گوری وگد سوری پراتے ہم دارنگی الم تر پ مانا دے علم پتہ تنشتا یہ خبر نہیں ہم دزلی دی سبارا خطونا تر طلوع شمس پورے ہاں ابو عبیدہ دو روبہ قول نقل کرے ہر اغشے چی نور پی انور تزائے لجی ابے کمسور ایراشی دی تفے انم ویلے کی زلی انم ویلے کی جی نور پی نہیں اغی تزل ویلے کی کیف مدد اللہ اللہ دا اگدو اگدو سوری سنگ پیدا کری ولو شاک اللہ غختلے وے لجعلہو نگر زولے بے اللہ تعالی دا سوری ساکنن دائم امیشا سر بے پنور ختم ہو لینا دقا سے سور بے پخپل زیوانے والا آڑے دقا سے بے ایک شوان انور بے پنر آقتلے
دا سورې به د انور سخت مې ده نه والله سورې د انور په ذریعه ختمه ای بیره وری او یا لو جالو سا کینن هم د قزې به کړه نور بن را قتل ساکن به مستقر به په حالت سره نور برا قتل نه نقصان پته درسې دره ثم جعلنا الشمس به ګرځولې من دانور علی ختم دی سوری بانی دلیل ان دلیل اید انور پی رازی اید آغی صدا سوری ختمی دلیل لے پا آغی کلچ راجی ہن دلیلیو تا پدی وجی ویلو چی دا انور راو خطو او دا سوری پی ختمی دو شنو خلکو تا پتا ولگی دلا چی دا سوری ام گوری وشیو زکاں انور سے ختم شو ثم قبضنا کو بیرا کرے دا سورے الینا من پلزان تقبض یسیرن پلگ لگ را کلو سورے اللہ پہ دم دم بوزی پہ یو زرین بوزی تدریجن اندازہ رے پرتکی دو دنور وہو اللذی جال لکم بالدلیل اللہ غزاتے کرزول استاز پارش پہ لباس انجامیم ونوم سباتا او خوب سباتا دا پار دا آرام توصیب دشپیو کو پلیباس دید وجنا لگا پا کپڑو بانی شینا پٹی گی دا کسی پشپی پا تیاریم شینا پٹ جی ونوم سباتا خوب آرام سبات اصل کی تمدد تا وی اگدوالی تا بدی کم اگدوالی رے خلق پا کخپی غزائی همدارنگی راحت تے انقطاع مشاغل دنیا دنیا کارونا ختم شو وجعلنا النار نشورا او گر زول من گورز نشورا دا پرتکون کی نشور خوری دو تا وے ورزم گر زول ذات نشور خلق بک خوارش کارونا پسے پل ذریات حاجتونا پورا کی وهو الذي الله غزات ارسل الرياح بشرا بين يدي رحمته شرالي غري يا واغان بين يدي رحمتي مقد باراننا باران مقي الله واغان روالو زي يخي يخي خلق امید پیدا جي باران بوش وانزلنا من السماء ماء طهورا او نازل کریم دي من السماء اسمان نمان اوبا طهورن پاک اونکي تغور پلم پاکی دی او شیم پاکی او زلن بار بار پاکی وان صفت پکی دی خوراک کارم کئی او دے بانے پاکیم پی رازی لینو حیبی بلدتم میتا دیر پار چرا تازہ کپ دی باران سا بلدتم میتا نوچ خار اگر پیرا تازہ کی ونسقی او او رسکو دا اوبا مما خلقنا ناما دا اغینا چه منگ پیدا کری دی انامن چه ڈنگر دی اغیی بانے اس کو و اناسی کثیرا او پا انسانانو کثیرا ڈیرا اناسی کثیرا اناسی جمد انسان دا عدلتا اللہ تعالی زمکی راجوندی کول مکہ ذکر کرا دیکھ خروج النبات تا په سبب د بارانی او په دې باندې انسانانو ژوند به موقوف دي حیوانات ژوند به موقوف دي هغه مکه هغه ځکه ذکر کړو هبه انعام ذکر کور پسې وجدارا چې دارو مدار د معاش د انسانانو اکثر په دې ډنګرو ده دې د وجه نه هغه سقي وبس کړي د انسانانو په وبس کړو مکه کړم اصل ته سوال لا ده وانا عام وانا سی کثیرن سو انا دا ډیر انسانانو تلا دا وبوس کی ولې سین انسانانو دا وبنس کی جواب دا غن دا ده چې دلتا اکثر انسانان هغه مراد دي چې باران او وبو باندې اکتفا کوي اب بعضی کسان چې باران او وبو ته نه ملاويږي اې دزم کی وبو مال کی جن یغس کی ځکه اناسیه کثیر ویلو او انسانان ډېر
دا معنا شو قید هغه احترازی شو ولقد صرفنا بينهم پتا قسم اڑولے راڑولے دا قرآن صرفناه یا ضمیر راجے کا قرآن تھا یا صرفناه کی ضمیر راجے کا دی ابو تھا یا دا دلیل دا باران دامنگ اڑولے راڑولے مابین دیو کی لیدکرو چ نصیحت والی اے اللہ اکثر دا باران مثال قرآن کے وقت وقت ذکر کی عبرت تواق لی گور اللہ تعالیٰ دازمک کراج بندہ اکڑا دا انسانان بمدق کسی راج بندی کی لیدکرو فابا اکثر الناس الا کفورا نو انکار کرے اکثر خلقو دا ہر شین الا کفورا مگر دنا شکری کولونا شکری نپری دی اکی ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا ولو شئنا الله يكم غختلهم لبعثنا نمون بلغله في كل قرية نذيرا فهر كل كي جدا جدا نبي هر چاتب الله قل قل نبي را لغله پغم اونکڑا بلکہ تمام انسانان د پارا تم نبی کڑے لے تام اکتپا اکڑا ورے ستان بو تو لکا پی دے فلا تو تیل کافرین خبر بنا منی دے کافرانو سستی بنا کے چاہی دے توی دا خبر پرے دے تیز تو سپرے دے وجائے دن بی جیاد کو دے دے کافرانو سرا بی پا دے قرآن سرا جیاد ان کبیرا جیاد غٹ بھی کی ضمیر قرآن تراجے کا جہاد ادارے داغی دعوت و تکوا داغی قرت و تکوا عمل پکوا یا بھی ضمیر راجے کا اللہ تھا بھی دا اللہ پہ توفیق اور اللہ پہ نصرت کبیرن جہاد لوئی یا بھی پدی ترک دتو آت فلا تو تل کافرن کسی تیر شو پدے کا پیرانو پر قسطو سے جہاد ہو کدک کا پیرانو سرا جہادن کبیرن جہاد لوئی وہو اللذی بالدلیل اللہ آغا ذات ہے مرج البحرین چروان کرید بدر یا بنا ہاد عصب فرات دائیو خوک دے فرات ما تون کے تن دے لرا ابو والا اسمان ابو جی کمی خوکی دی تن دے اسا ختم ہی گئی وهذا او دا بل چه مل عن مال کی جند ہے او جا جن ختم کے پ مرے کی انسان پ مرے کی نقلی ال عن جاج وجعل بينهما برزقا وحجرا محجورا او گر زولے دا بينهما دی دوان دریا بن پمس کی برزقن پردا وحجرا او منکون کے محجورا مضبوطا اللہ پمس کی پردا والے یا خوگی ابد ترخو سنے ہو جائے کی ترخی تو خوگی سنے ہو جائے کی بل تو خوگی دی لیکن لان دی ترخی دی دا اللہ کڑی دی مس کے پردہ والا جی ہاں دنیا کی تریخ شیپ ابو کے واچو اس طرح کے خوند پہ کلاٹ جی اللہ دے دریاب خوندون ارے و محفوظ ساتھ رے وہ اللہ دی اللہ غزات خلق من الماء بشرن چ پیدا کرے دے نطفے نہ انسان مان مراد نطفہ دا فجعلہ غور بیا یو نطفہ دا اور اللہ پہ کی تقسیم را اس کو کردا ہے جیو شانتی پیدا شے فجعلہ بے دے کر زولے نسب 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 اگے تو جائز نکاح جائز نہیں وسحرن اس خرگا نہیں دس از چداغی سے نکاح جائز دا انسان تقسیم کرے ری انسان باز دسی کسان دی داغی سے دی نکاح کول جائز نہیں کم حارم ہی دی ہم باز دسی انسانان دی داغی سے نکاح جائز دا داشو اللہ دے تو تقسیموں نے تو تقسیم کرو خلق دسی وہی کہنا فا
فلان ابن فلان فلانه بنت فلان او زوات سير سرغنم پکيو گر زوالا وكان ربك قديرا استعربت ذي قديرا قدرت والا ده قدرت والا ده ارشوانه قادر ده ګوره د یو نطفې نه دوه قسم انسانان وګرځول یو ښځه او بل سړی دا قادر دی دوباره ژوندوم ویعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم اوس بیا رد دی په شرک عبادت کوي دوی من دون الله سوا د الله نه ما لا ينفعهم د هغه چا چې فایده ونه نشي ورکولی ولا يضرهم نو له ضرر ورکولی شي نہ فائدہ اور کہیں نہ ضرر داغ عبادت کی وکان الکافر علی ربی ظہیرا او دے کافر علی ربی خپل رب په خلاف ظہیرا شاکون کے ظہیر معنی صدا شا اڑون کے مظاہر دے اللہ تے شاڑا ولے او یا ظہیرا معنی صدا مدد کو ان کے دے شیطان سرا دا اللہ پا خلاف کے ہم داریں گے دا اللہ دے دین پا خلاف کے دا شیطان سے تعاون او مدد کی ظہیراً مدد کو ان کے دے شیطان سرا وما ارسلناک الا مبشرا و نذیرا تسلی ورکی نبی تا مگ نہیں لے گئے تھے پیغمبر مگر زیر اور کون کے وہ نذیر ان اور کون کے استاکار بشارت او انذار دے قل نتو تو اے ما سلکم علی من اجر زن غوالم ستا سنا پدی بانی من اجر ان مزدوری اس مزدوری نہ غوالم الا من شاء الا پمانا دا لیکن استثناء منقطع دا لیکن کدے چاخو خی ہے تخذ الا ربی سبیلا چولی سی خپل رب تلا را اگر انفاق سرا انفاق چکم قائم مقام دے پزید اجر ہاں کہ یو تن ارادہ رچ اللہ تزان نزدی کی نو صدقی دے ورکی فقیران و مسکنان لرا زید رزان لنو غوارم وے کئی او یا مانا دادا الا من شاء استثناء متصل ادا او دلتا مضاف مقدر دے الا من شاء من الا فعل من شاء زنغو عالم پتا سبانی مزدوری مگر کول اغف عمل اغجا چی غواری چی ونی چی خپل رب تسبین اللہ نزما تابیداری دیو کی از دازما مزدوری دنو زما تابیداری کول اس ماں مزدوری تھا نورے پیسے نہ نکواڑا و توکل اس خطاب دینے بھی تھا و توکل اعتماد کا وقت پہ اللہ بانے الحی اغزات الحی چچون دے دے صفت حیاتی ذکر کو شارش ہوتی تھی حی ہمیشہ بھی ابدا بانے خلق اعتماد کی پہ مصالحوں کے ابدا پیدا ضرروں کے ادا حیات دا امی دا صرف دا اللہ دے الذی لا یموت اگا اللہ لا یموت تجھے اگا مرینا اگا بانے مرگ نرازی وسبح بحمد او پاکی بیانک بحمدی سرد حمد دا اللہ آنا اللہ حمد نمو آیا سبح بحمد وکفا بے او کافی دے اللہ تعالیٰ بھی دنو بے بادی خبیرہ و گناہ گنو دے بندگان بندگانو بانے خبردار اب دیکھیں مبالغہ دا وعید شدید پہ کیوں ہم دے اے بندگان استاز گناہ گنو اللہ نے پٹنے دی اللہ تا معلوم دے سزا بے لدر کی اللہ غزات تے جی پیدا کردی اسمانو نوزمکا وما بینہو ماؤد دی پمنس کی فی ست تیامن پا مقدار دشپا گوروزو کی اقدار زکو آئیو چکر اسمان اس میں کنوہ پیدا خورا زیم نوینو دین رستو شپاورا شروع شوا سو مستوال عرش بے برابر والے کڑے اللہ تعالیٰ پا عرش پانے سنگ داغ دشان سلائقی الرحمن
مانا دا غزات چدا مستوی علی العرش دے اسمانو نے اسمان کی پشپا کو روزو کی پیدا کری دی و ادعا چکم دے دا رحمت پراخ دے فسأل بی خبیرا تو پوسو کددنا فسأل بی زمیر چاہتا راجے دے اسمانو نو تا فسأل بی تو پوسو کدی اسمانو نو دزمو کو او استوال العرش پانے بی دے پبارک اللہ نا خبیرن چی خبردار ذات تے مانا داغلان تو پوسو کا ولی اس عقلی دلیل نشتا پیدائش تا اسمانو نو دزمکو اللہ نا بغیر بل چاہتا نا دی معلوم داغلان تو پوسو کا تفصیل بیت بیان کی یا عبداللہ ابن عباس مراد تے خبیر مراد تے جبریل لے تو پوسو کا دے پبارکی دا خبیر نجی جبریل لے اغبت تووی آو چی دا مخلوقات اللہ پیدا کردی یا بیہی پمانا دا عنہ سوالا دا اللہ نسوال کوئی اگر نسوال کوئی اندک بکی اللہ تعالی خبیر بمندکی اب خبرداری او یا فصل بیہی تپوسو کی دا اللہ دا شان پبارکی خبیرن دا یو خبردارنا آم وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ کله چې ویل شي دیو ته سجده وکړئ رحمان ذات ته نو دوی وایي رحمان چاته وایي د دې صفت نه دوی انکار کوي نو یا خدا انکار د دوی بنا په جهالت باندې وو او یا ښې پېژنده چې الله متصف دی په صفت د رحمانیت خو انکار یې کوو د عنات د وجه نه دې کولو ته انسجدو اے دی وے منگ سجدو کلی ماتا امرونا اگا چاہتا چیتی منگ تا حکم کے وزادو او نورم زیتی دیو در نپورا نفرت دی نورم نفرت نورم زیت جو تبارک اللذی جعل فی السماء بروجا و جعل فی سراجا و قمرا منیرا او زدیز نرستو صفات ذکر کئی دے نیکانو ہاں دمک کی سے مناسبت دا دے اللہ تعالیٰ دا کافرانو حالات بیان کرو شدید سجدی نے انکار کئی اللہ دل توئی کدیو سوچ کرے وے اللہ پہ صفات تو پہ عظمت کے انکار بیانے وے کرے بلکہ اللہ تے پہ سجدی کرے تبارک اللذی برکت ورکو ان کے دیا غزا جعل فی السماء بروجا چگر زولی دی پاسمانون کی بروجن بروجنا بروج مانا دا غٹ غٹ ستوری ایگے گرزی دولس منزلون ای داغے منازل ہم دی مکہ تیر شو حمل سور سر جوزا سرطان اسد سنبولا میزان اقرب انو جعل فی السماء بروجا دے اسمان کی اللہ بروجنا او گرزول منازل یا عبداللہ ابن عباس نے مراد دی غٹ غٹ ستوری تی مراد دی اللہ گرزولی پہ دیکھے غٹ غٹ ستوری النجوم الکبار وجعل فی او گرزول دے پہ دے اسمان کی سراجا دیوا وقمرا سپوکمی منیرا رڑا کون کی منیر مانی یوری نردا اذا طلع کله دا راو خیجی نوراناشی از مکہ سراج نورات نور دے او قمر منیر نورات پوک میں شو دا توان اللہ پیدا کری وہ هو الذی او اللہ غزا تجال اللیل و النهار ذکر زول دش پورز خلفتا لمن ارادا خلفتا یوبل پسرس ترازی لمن ارادا دپار داغ چاچی ارادا یا ذکر چی نسیت والی او ارادا شکورا یا ارادی شکر کولو ورش پلاڑا شی بے پسی ورز را شی تو کده ورز عمل دن فوت شو دشپی ہوکا دشپی عمل دن فوت شو دو ورز ہوکا اللہ یو بل پسی رستو را وستلا دیت بانے
ایک نصیحت ہے لمن اراد یذکر و اراد شکور شکور اللہ شکر کو لے اراد ہے یو کہ پات شو بل کی عمل ہوگی وای باذ الرحمن اس صفات ذکر کی انے کانو بندگانو وای باذ الرحمن او بندگان رحمان ذات الذين ذا کسان دی یمشون علی الارض یونن چکر جی پسم کبانی پاج غیر تکبرنا او اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما او کله جی خبر کی دی سجائلان قالوا دی تب جواب کی سلاما سلام سلام انوانا دادا گورا قبر باندې نه جی عاجزی باندې روان دی هون پمانا دا عاجزی دانه چې نا جوړ پرنګ رواني ابن کثیر پر رد کړي دا خو تسانو دا زریا دا نبی صلی الله علیه وسلم بدون اتي سلو ویا کې دا د بر رځ نه را کوزي مراد نه عاجزی دا عاجز انسانان دی کبر جن نه وی ایمان دا و اذا قاتم الجاهلون قالوا سلاما سلام هغه دا دی خستا جواب ولا ورکي او وینا خستا سره والذين يبيتون ربهم سجدا وقياما وزلت ذي ودشبي صفات بيانه چټول شپه په غفلت کې نه تیري دا کسان دي يبيتون چې سجده تیري شپه تیري لربهم د پاره در خپل سجدا وقياما په سجدي او په قياما دا دونه تخصيص یې ځکه وکړو چې عبادت د شپې د شپې عبادت یو لږه ذکر کو شپ عبادت چې کمی دې کې ډېر اخلاص وي او ډېر په توجه وي ریا نه هم پکې سړی لري والذین یقولون او دا کسان دي چې وایي اے رب زمنګه ته واړه زمنګ نه عذاب جهنم عذاب د جهنم ان عذاب یقینا عذاب د جهنم کان غرام دا دے تاوان غرام تاوان ته وایي او غرام ویل کیږي اگر شرط دائم تا ہمیشہ شرط ہے دائمی دے یا اللہ دا ازمانگ نوارا کہانا غراما انا سات مستقر یقینا دا جاننم چیدے سات بدے مستقرن پسے دے رکھے دلو کے تیرے چوکورشی دا پار دا سیزلون دا دیر بد زیدے او مقاما او پسے پیتبار دا دے رکھے دلو دیکھ دے رکھے دلو دیر خراب دی والذین اذا انفقوا وزدیو بل صفت ذکر کئی چې مال هم لګئی والذین اذا کسان دی ځان فقو کله چې خرج کئی مال لم یسرفوا اسراف نه کئی ولم یقتروا او کنجوسیم نه کئی دسیم نه کئی بیخی نه لګئی دسیم نه لګئی چې ټول او لګئی بلکې خپل ذریات پوره کئی او د هغې نه زیاتی لګئی وکان بین ذلک قواما دے دے دی پمنس کے درمیانہ کو ان کے دے پمنس کے دا چلی گی والذین لا یدعون مع اللہ الہ آخر او دا آکسان دی چین را بلی دا اللہ تعالیٰ سر بل الہ بل الہ دا اللہ سن را بلی ولا یقتلون النفس اللتی حرم اللہ او نوجنی اغا نفس چا اللہ حرام کرے دا غی وجل اللہ بالحق مگر بحق اگر قصاص یہ ٹک دا یہ زنا کڑی را جم کئی او یا چوک مرتد چوئی دا دری وجل جائز دی نور دا دینا پا غیر پیو تری کم چوک نو وجلی ولا یزنون او نکی زنا زنا رمضان ساتی ومن یفعل ذلک یلق اثاما چاچ دا کارو نو کو یلق اثاما مخامق بشی اثاما بدل دو گناہ سرا عدلت اطلاق دے دے جزا بانے دے اسم گناہ سا مقامق چی مانا داگے جزا سا مقامق چی او یا اثام ویلے کی وادن فی جاننم دا جاننم کیو کند دا حلت بی اللہ اور غرزائی یو ضعاف لہو العذاب دو چند بکریشی دل پار عذاب یوم القیامت پورز دا قیامت ویلی دو چند دا زکت وک کارے کڑی دی شرکیم کڑے دے کپریم کڑے او داگے سرس ریماسیتو نم کڑی دی چند عذاب و تذکر کئی و یخلد
همیشه وی فی پای کی موهان انزلیلا همیشه وزلیل پای کی پروتی و اخلط فی موهانا الا من تابا مگر آکس تابا جی توبه وی اصطلاح دیدی شرکنا و آمن و ایمان راوڑو و عمل عملا صالح عمل اکلو بینیکم فا اولائی کا دا کسان یبدل اللہ سیاتیم حسنات بدلی اللہ تعالی دیدی گناہون پنیکو ایدا گناہون اللہ پنیکو مانی بدلی کی تبدیل الحسنات یو دا دے یدی گناہ پزیب اللہ تعالی نے کی اولی کی عبداللہ ابن عباس وہی داغ مومنان دی ایمان نے تو ایمان نے مکی گناہ گناہ کول اس طرح اولا کے دل گناہ گناہ پر قصد پاعت تنے شروع کرو اللہ بدا گناہ گناہ اولا پنے کو بانے بدل کی تبدیل معنی دادا اولا بلکل بدق گناہ گناہ اللہ والا پا اجر او پا ثواب دینے کو بے والا بدل کی رکھ پل پزل او دے احسان دا وجنا دا دی ایمان اغا برکت تے کلم چوئی توبہ اوباسی انہا اللہ مراجعون ہوئی اللہ بے والا بدلائی او دا مانا تبرانی نا قل کردہ بھی پروانا ویزا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترال میویل ارے ترجو نامل الزنوب کلا اید اللہ نبی او سرے ٹول گناہو نو کی یو ام پرینی دی تو بے اللہ قبل اکنا نبی سم اسلام دراوڑے ہوئی آو وی بچ اسلام دراوڑے ففل خیر وطر کی سیات نیک کارو نکوا گناہو نو پریدا اگین ازان تساتا فیجلو اللہ لکا خیرات کل لیا اللہ بدا ٹول گناہون اپنے کو دل بدل کی دو تویل و فجراتی و غدراتی اس ماہ گناہون اور نقصانات پر ٹول پنے کو بدلائی و یاو و ازان سا لگیا شو اللہ اکبر اللہ اکبر ویلے تردے چیز صحابوں نے جدا شو اگر برکت دے دے توبے گناہ دل اللہ پنے کو بدلائی دوے مانا دا دا چیدی گناہونو پزیب اللہ اس توفیق دنے کو لور کی او گناہونو کو ماب شو اولا پنے کو نہ بدلائی خود دے توبے نرس تو با اللہ توفیق دنے کو لور کی مکی گناہونو کول اس بدا غیب پزیب توعاتو نہ کی انا نحن نزلنا علیک القرآن فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زمونږه پانا سبسکرایب کړئ او زمونږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.